سخکل قرآن دے نازل پا پیغمبر زما داخل کتاب دا سبحان دے داخل کتاب دا سبحان دے سخکل قرآن دے نازل پا پیغمبر زما داخل کتاب دا سبحان دے داخل کتاب دا سبحان دے قرآن کتاب دا پاک اللہ دے قرآن کتاب دا پاک اللہ دے او دا پاک رسول پاک موجود دی صفتنا داخل کتاب دا سبحان دے داخل کتاب دا سبحان دے سخکل قرآن دے نازل پا پیغمبر زما داخل کتاب دا سبحان دے داخل کتاب دا سبحان دے دا عرش راغ للو اسمان تا دا عرش راغ للو اسمان تا او پشپ دا قدر کی اللہ راولی گنا داخل کتاب دا سبحان دے سخکل قرآن دے نازل پا پیغمبر زما داخل کتاب دا سبحان دے داخل کتاب دا سبحان دے جبریل روڑ پاک رسول تا جبریل روڑ پاک رسول تا غار حرا کی نازل شو آیاتنا داخل کتاب دا سبحان دے داخل کتاب دا سبحان دے سخکل قرآن دے نازل پا پیغمبر زما داخل کتاب دا سبحان دے داخل کتاب دا سبحان دے دیر سفاری قرآن مجید دے دیر سفاری قرآن مجید دے یو سلو سور لسی کامل دی سورتنا داخل کتاب دا سبحان دے داخل کتاب دا سبحان دے سخکل قرآن دے نازل پا پیغمبر زما داخل کتاب دا سبحان دے داخل کتاب دا سبحان دے شپگ زر شپگ سوا آیاتا پگ زرش پگ سوا آیاتا او ورسرش پگ شپیت پشمار راغلی دینا داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے سخکل قرآن دے نازل پا پیغمبر زما داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے یا پہر یو حرف لسنی کئی دی پہر یو حرف لسنی کئی دی یا پتلاوت کیشت بیش مارا او سوابنا داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے سخکل قرآن دے نازل پا پیغمبر زما داخل کتاب دا سبحان دے داخل کتاب دا سبحان دے سخکل قرآن دے نازل پا پیغمبر زما داخل کتاب دا سبحان دے داخل کتاب دا سبحان دے او سخکل قرآن دے نازل پا پیغمبر زما داخل کتاب دا سبحان دے داخل کتاب دا سبحان دے دچا عمل چپا قرآن وی دچا عمل چپا قرآن وی او دا خلق با کبھی سفارشونا داخلی کتاب دا سبحان دے داخلی کتاب دا سبحان دے سخکل قرآن دے نازل پا پیغمبر زما داخل کتاب دا سبحان دے داخل کتاب دا سبحان دے
غنی گل داسی کتاب ستائی، غنی گل داسی کتاب ستائی، او چی پرات لوی ټول منسوخ شو کتابنا داخلے کتاب دا سبحان دے، داخلی کتاب دا سبحان دے، سخکلے قرآن دے نازل پپی غمبر زمان، داخلی کتاب دا سبحان دے، داخلی کتاب دا سبحان دے، سخکلے قرآن دے نازل پپی غمبر زمان، داخلی کتاب دا سبحان دے، داخلی کتاب دا سبحان دے.